ایپی فقیر د پښتون وطن اتل لډویک اډامیک د نادرخان په اړه کښلي دي چې نادرشاه د قبایلو په ملاتړ اصلاً د ډیورنډ کرښې له هندي خوا څخه قدرت ته ورسېد. دا سرحد هیڅکله هم په بشپړ توګه پرنښه شوی نه و. له همدې کبله برطانوي حکومت هغه فرضي لاین وباله. له نادرخان سره چې کومو پښتنو قومونو ډېره مرسته وکړه، هغه د وزیرو او مسیدو وګړي وو چې د یې واک ته ورسوه. ولې له بده مرغه چې نوموړي له واک نه وروسته له دوی سره هیڅ کومک ونه کړ. دوی هیله درلوده چې نادرشاه د انګریزانو په وړاندې به له دوی سره هرومرو مرسته وکړي، خو ده نه یوازې مرسته ورسره ونه کړه، بلکې هغه مهال چې انګریزانو په وزیرستان برید وکړ، نو د کابل حکومت د هغو په وړاندې عکس العمل ونه ښود. حال دا چې د امان الله خان د واکمنۍ په مهال چې کله انګریزانو په 1923 کال په وزیرستان هوایي بمباري وکړه، نو د افغان حکومت په رسمي توګه دغه بریدونه وغندل. د انګریزانو د پرله پسې بریدونو له امله چې له بابته یې پښتنو ته ډېر زیانونه ورسېدل، ځای ځای د دوی په وړاندې پاڅونونه پیل شول. دغه پاڅونونه د قبیلو د مشرانو په تېره د ایپي فقیر او محمد سادي ګیلاني د فعالیتونو په وجه چې په هند کې شامیانې یعنې د سوریې پیر بالا نور هم پسې ژور شول. د وزیرستان د وګړو کرکه د افغان حکومت د نه ملاتړ له کبله د هرې ورځې په تېرېدو ډېرېده. نو ځکه خو فقیر ایپي د وزیرستان وګړي د برطانوي هند او افغان حکومت په وړاندې لمسول. د 1946 کال په مني کې د ایپي فقیر په مشرۍ د وزیرستان وګړو یو لوی وسلوال پاڅون پیل کړ، او دا هغه مهال دی چې په وزیرستان کې ډېره وسله ځای په ځای شوې وه. د چا خبره داسې سړی نه و چې ټوپک به یې په غاړه نه زړېد. د دې خبرې بنسټیز لامل دا و چې تل زورواکو په دغو خورو ورو وګړو جګړه تپلې ده، نو ځکه خو ورته وسلې او پیسې د خپل عزت او پت ساتلو لپاره ورته لا بل هر شي اړینې ښکارېدې. افغان حکومت که څه هم په وزیرستان کې کومه ځانګړې اغیزه نه لرله، ولې بیا هم په دې کوشش کې و چې د فقیر ایپي او هندي چارواکو ترمنځ منځګړیتوب وکړي. ولې هغه مهال چې افغان چارواکي په دې پوه شول چې د هند حکومت له شامي پیر سره مرسته کوي، نو بیا یې ځان ګوښه کړ. نه یوازې ځان ګوښه کړ، بلکې د کابل بهرنیو چارو وزیر د هند برطانوي حکومت ته د یوه لیک په ترڅ کې څرګنده کړه چې تاسو نه یوازې د شامي پیر ژوند ژغورئ، بلکې مرسته هم ورسره کوئ. څرنګه چې نوموړي پیر له فقیر ایپي سره اړیکې لرلې چې ګنې شامي پیر د قادریه طریقې لارښود دی، نو ځکه خو د وزیرستان وګړو ده ته دومره درناوی پیدا کړ چې یو شمېر په دې اند و چې باید نوموړی د ایپي فقیر پر ځای د سیمې مشر وټاکي. حال دا چې شامي پیر په دې پوهېده ایپي فقیر د پولې دواړو غاړو میشتو پښتنو کې د ډېر باور څښتن و، نو ځکه خو وزیرستان ته راغی او هلته یې د ایپي فقیر په خوا کې ځان ټینګ کړ. دا په داسې حال کې چې د نوموړي فقیر تر شا 15,000 وسلوال جنګیالي ولاړو چې د انګریزانو په وړاندې د خپلې خپلواکۍ لپاره وجنګیږي. انګریزانو کوشش کوو چې د شامي پیر په وسیله دغه وسلوال ځواک مخه بله خوا واړوي، او که چیرې نوموړي د ایپي فقیر ځایناستی شي، نو د هغه هر اړخیزه اغیزه به د پولې په دواړو خوا استوګنو پښتنو کې بې اغیزې شي. د شامي پیر لویه موخه دا وه چې د افغان حکومت په وړاندې ولس دې ته وهڅوي چې ګنې دغه حکومت مشروعیت نه لري. نوموړي له همدې له امله په ډاګه وویل چې زه ژمن یم افغان رژیم ونړوم، نو ځکه یې د وزیرو او مسیدو جنګیالي تر شا ودرول. د ایپي فقیر او شامي پیر په موخه کې سیاسي توپیر څرګندو، ولې شامي پیر خپلې موخې ته د رسېدو لپاره اسانه لار د قادریه طریقې پرمختګ په ګوته کړ، چې له کابله یې ډېر شیخان د ځان پلوي کړل. خو ایپي فقیر د خپل ولس په مټ غوښته چې ځان او ولس د انګریزانو له واک او ځواک نه وژغوري. همدا له امله و چې دی په سیمه کې د اسلام او وطن د یوه ساتندوی
په توګه د انګریزانو د تیري په وړاندې د یوه جنګیالي اتل په څیر څرګند شو. د برطانوي هند حکومت او افغانستان چارواکو د نوموړي هوډ او شتون د خپلو حکومتونو لپاره یو ستر ګواښ او سرخوږي ګڼه، نو ځکه دواړو دولتونو د خپلو ګډو ګټو لپاره لاسونه یو کړل. د افغانستان حکومت انګریزانو ته په ډاګه کړه چې د شامي پیر شتون په دغه سیمه کې نه یوازې د کابل حکومت لپاره ګواښ دی، بلکې کیدای شي په راتلونکي کې د انګریزانو ته هم ناوړه پایلې ولري. دا ځکه چې نوموړي نیت لري د امان الله خان واک ته د بیا رسولو لپاره زمینه برابره کړي.